دا ځان دې بیا په څه خفه که ای وران شوی خال خو مې تازه که عمل مې و ستا په ټپه که ستا فرمایشونه پوره که تورې جامې په ګرمۍ چا اغوستې دي نه رنګ دې وهلی وارخطا یې چې د زړه غلی یې نو باچا یې یا چې په نصیبه کې به د چا یې ته د سوات نه یې دروغ وایې نه دې رنګ سپین دی نه دې سترګې غټې دي نه زړه به مې سوي حالات خراب دي ښکلي یخته په بد عذاب دي د غوا شملې ورله شراب دي یا د لور خویونه یې د نواب دي پلار یې د ټول کلي وزري جارو کوي نه د مینې کډې به رانغاړو که دا ځل لاړو نو بس لاړو اوس په دعا یو بل غواړو یا سبا به دا وخت دواړه جاړو سبا به دا وخته په سره ډولۍ کې وړي نه چې ښاپیری یم که پیری یم رڼا کومه ورورکې یم ټوله شپه ویښ یم لیونی یم یا د شوګیرو عادت سړی یم د کلي خلک پېشمني له پاسه ومه لل مې خړوب که بارانو که وخته څه بل امتحانو که یا سبا اختر که اعلانو که ملا چابک شازانو که د یار پریوتې سترګې زړه سوری کوي نه راشه کوي وینې بهر پروت دی د هړ غرمه د پلمر پروت دی ګرد یې د شونډو په سر پروت دی غم دې په ما لکه غر پروت دی ګیډه ګیډه زلفې دې بل څوک سموي نه لا چې لونګه خوښ مې نه شوې یا غنم رنګه خوښ مې نه شوې یا ربي ننګه خوښ مې نه شوې او د تورو جنګه خوښ مې نه شوې د سترګو جنګه تا به ټول عمر کومه په شړق باران دی خالې وران دی موسم یې حسن ته حیران دی نه یم نو لرې یم ارمان دی پلار یې د نیم کلي دهقان دی ولوري څلور جوړې اختر لکړي دي نه زمۍ سار تر مازدیګر یم زه خو د لارې مسافر یم تندر نیولی لکه لمر یم یا لیونی زه ترې څه خبر یم د ځینې خال به دې خولو وران کړی وي نه